بسم الله الرحمن الرحیم لما خوژو عزت مند او قدر مند ورونو نن ز دلته په اسلام آباد چې په اچ 11 قبرستان چې دلته ناس او راغلی هم دلته ولولو موږ یو ملګری دلته ملګری مو فاصل او نو اور وجه خو تاسو پته چې وجه خو دومره مصروفیاتی هو کم از کم سړای په دنیا چې اکثر وایي چې زمزای سړای نو ملګرو په لور جی چکر لګی انسان مړ سی نو ملګرو نه هم سړی ویر سی نو بے شک دلته مو داسې ملګري شختی په دې چلی ون قبرستان چې موږ سره به مازیګری به ناستللو سره شپې هم به ګپې شپې سره لګولې خو نن د لوک قبرستان چې هلته پراته دي سره نو کم از کم ملګرو په ملګرو باندې دا حق هم وي چې په زمدي په کار چې خیال ساتي او پته کوي او بیا چې کله بیماران وي په کار سړی ملګرو هغه ته ورځي بیمار پوښي ته ورځي چې کله مړ سي ملګري یاران دوستان رشته داران پکار د چیګه بیا هغه ته هم ورجی دلتا قبر ته هم راځي دعا ته هم ورته راځي نو تاسو دا ګورو دای چې لیور قبرستان دا یقین وکړه زه وایم خلکو وایي چې دنیا چې ډیر سبقونه وي ډیر موټیویشنل غوندې خبرې خو زه وایم د مرګ چې کوم دا د قبر چې کوم زندګۍ چې کوم دا قبرونه یو غټ نصیحت تا یو سبق ورکړي یو انسان سبق زده کول غواړي نو دغه چې کوم دا موږ ورونه د کوم مسلمانان کوم دا ورونه نن دا ته پیښې لیور اسلام آباد په دې قبرستان شخص دي نو دا هم یو لوی سبق ته انسان پر ګوره زندگی الله رب العزت فرمایي چې کل نفس ذائقۃ الموت دا هر انسان به د مرګ ذائقه چکی او دې دنیا ته به شکه 50 سال زندگی برارې 60 سال زندگی به هم راړې ګوره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د ما امتیانو چې کوم اوسط زندگی دا ابا شپېته کال زندگی شپېته او درې نیم شلو کال کوم چې زندگی دا ګوره موږ ورونه نن دلته شخص دي په دې هغه چیز چرنګه چوک دلته پر سیکټران تیری چوک به جنټ سیکټران تیری چوک به کمشتران تیری او چا به ایس پی به وایي چې زه ایس پی چوک وایي زه ڈی آئی جی ہوں چوک وایي زه آئی جی ہوں چوک وایي چې زه ایم این ایم پی ہوں اور نن دې چې لیون په قبرستان چې دا ټول نن ځکه لاندې دي او دوی به صرف هغه شی په کار دي چې کوم دې 50-60 سال زندگی چې دوی کوم عملونه کړی دي صرف هغه په کار دي ګوره تاسو په ګور د اسلام آباد د لایټونو په تاسو تشکاری اسلام آباد ټول خلک خپلو بنگلو چې او خپلو کوټو چې پراته دي خو نن دلته صرف دا غریبان چې کوم دي نن دا غدي او دا په دې قبرو چې سره دلته شخص دي او دوه کس دلته غدي نه ورونه ستا نه پرونه ستا ورته نه تر بوران ستا نه یاران ستا ورته صرف کدي ورته نو خپل اعمال چې کوم په دې دنیا زندگی چې کوم زندگی ته رکړه دا خپل اعمال دي ورته ګوره دنیا چې کده ورونو دنیا چې نبی له زلم فرمایي چې دنیا مزرعه د الاخره دنیا د اخرت کھیتی دا مزکا دا کدل ته چې ګټه وکړه لا نو ګوره دا بجان سره دې قبرو ته بجان تر اجان سره بیا روي پدې تور شپې باندې پدې خاټو ګوره دا چې کوم دا قبر دا دا ګوره دا د جنت باغیچو نه یو باغیچه دا د دوزخ او د مارانو هغه کوم دې دوزخ کندو نه وکند دا کتا چیرته کښلی عملونه کړی نو دلته بیا دلته جنتونه دي او کتا بد عملونه کړی نو دلته بیا دوزخ ده دلته عذابونه دي دلته اورونه دي دلته ګوره بیا هیڅ څوک نشته په تور شپې باندې په پروتې چیم جو کورونه دي هغه غونده او کم از کم ګوره موږ په دې 50-60 سال زندگی چې موږ څنګه کوو چې موږ وسط سیری خلکو حق ویو چا مزکه مانه قبضه کوو چا په کورو قبضه کوو چا په دکانو قبضه کوو چا په مارکیټانو قبضه کوو چا په مالو باندې قبضه کوو چې کوم څنګه طریقې خو چې موږ خلکو نه خپل حق وغورو حق ورنه وایو موږ دا قبر زندگی ویره دا خپل بچو پاره خپل هغه پاره دا څه ګوره موږ نسلو چې برای سي چې رشید احمد بوګه پین زندې دا سیل مسیوم بای کړو سیوم بای چې دا سیل لیدلی بیان چې موږ یو نیکو رشید احمد واغوند دا څه پتا سوم دا سیل نسل بای یو بچو ته ول مسوتا چې تاسو مو مستقبل چې پین زندې کو تاسو دغه زندگی د قبر زندگی تاسو موږ ورته اته موږ نن سبا په موږ علاقې چې کوم یو د قتل عام روان دا کوم ظلم زیاته روان دا سود لګیا دا کوم ظلم زیاتیت لګیا دي زه وایم چې ګوره په دې دنیا چې خو پته جا او په لوور کورټ چې باپا دا لچ سیشن باندې پاس کی های کورټ چې بابري سه سپریم کورټ چې بابري سه جرګي مرکه باغه کې هر پټیر پیسې درګي کا چې باغ جان خلاص کې دې دنیا چې ظلم زیات او کې جان بخلاص کې خوښ لو خلکو چې کله دې قبرو چې دلته پراته یو نو به مو چوخ لاسې وي یو ټیم چې به تاسو چوکي چې دلته په تور شپو باندې دلته پراته یو دې قبرو چې دې خټو کورو چې او دې بالکل تیرو کورته کله راځي سو نو به مو بلته چوخ لاسې وي نو کم از کم ګوره چا چور زیاته کړای ګوره الله رب عزت خپل حق معاف کی المنج به تماف کی روزه به تماف کی هغه بدر تماف کی کم از کم ګورا انسان چې کوم حق ده نن ما به معاشره چې معاملات بالکل تباہ و برباد دي خاص کر ګورا غزخ پر علاقې ته ګورا کما مرد خانه ده کما پښتون خانه ده بشک موږ المنجو چې ډیر تکړه یو ورته پټان جانې رمضان جانې روزار سړای نه سي
خونن زه ګوره سود هم کوم زه د خلکو حق هم کوم زه خلکو من جایز باندې مال هم مخکنه زه رشوت هم غنه زه خلکو په مالو باندې پاغه باندې قبضه کوم خلکو زه لارې تنګوم زه خلکو ته تکلیفونه رسوم زه خلکو ته اذیتونه رسوم ګوره ورونو الله چې کوم دا انسان حق شه د حقوق لبا چوره پوره چې هغه وی هغه چوره پوره انسان نه ته معاف کړای الله نه ته معاف کړي ګوره تاسو مړ بل منجو نه کړی هغه هم بکړي خو چا نه مزه کني ولي چا نه مکور نه ولای چانه منور پلاټونه نیولی چاسته چانه مالونه قبضه کړی چا منه غلطی دا وی کړی اکثر موږ علاقو چې خلداس دي چا په پلاټ کړی چا په مسکه کړی بیا ورته چې یو کس بداو پورو کی بیا په سالی صورت راځي خلی خلا دا خلی او کاجه خلی او کاجه خلی خلی سیر سپو ولا کښلی سین انسانانو ولا خلی نه کښلی نو سبا په انسانانو په شکل چې یقینوګا مارانو په شکل چې لړمانو په شکل چې انسانان دي ګوره انسان او کښلو خلکو یو پدې قبرستان چا خواسته کوم ګوردا دي اسلام آباد او قبرستان د چګورا ګورا درې قسم مخلوقات دي جناور چې هم غدي یو ګورا دا غدي میژ دي وزې دي دا ګورا چې زم دي ګورا خلک پي شي خلک کوچان او مسی خلک نه جوړي خو غان غدي خو چې کلم لسی بیا دي خلک غوشي خوري ګورا بل یو داسې غدي پیشګان دي چې به شکا یو خدای داسې جناور دي چې دنیا چې هم او چې زم دي بیا غل فائدہ ورناغلي چې مرسي غنه بیا هم فائدہ غل خلک غلي خو غان میژ وزې یو نیم داسې جناور دي لکه پیشګان دي نو هغه چې کوم داسې هغه دي ګوره چې نه چاته که فایده نه ورکوي نو چاته نقصان هم نه ورکوي یو قسم داسې جناور دي چې ګوره لیوان دي او زمري دي چې بالکل دا چیری دي له مړوي دي کوي دي لړمان دي ټک در کوي مار د ټک در کوي ګوره درې قسمه داسې انسانانو چې هم درې قسمه هغه دي ګوره ورخو داسې وو چې ګوره زم دي داسې زندگی تیره کو چې غواګانو میژو وزو غوندي چې خلکو د پي مستې دا ورکو چې کله مړ سو بکار چې بیا غل فایده تر نه اخلي داسې زندگی تیره کو کدا چې نو ستیرا ولای چا ته دنیا چې خیر نو سره سره ولای مرګ دم بعد خیر نو سره سره ولای نو کم از کم داسې وکړو چې کم از کم دې پښو یو غوندي ژوندۍ تیر وکړو چا ته خیر نو سره سره ولای چا ته بدوم مو ورسو بل دا کو کوم جان نه مارونه جان نه لټکه جان نه زمري جان نه داسې وحشی در انتقان ما جوړو چې کم از کم په یو انسان باندې ورخې جوړ یقین وکړه ما په موشله چې کنن ظلم زیاته روان ده خلک غي بغي خلکو ته ټینشن ورکړي خلکو ته انسانانو له وجې نه خلک ټینشن او ډیپریشن دی بیماران دي چوک چا مژاندې په تکلیف کړی دی چا لونه په تکلیف کړی چا زمون په تکلیف کړی چا تر بوران په تکلیف کړی دی موشه چې دار انسان ته سوچو کې ګوره ورې با زه دې قبرو چې په لوګي شپې باندې پروت نو بیا مو چوخ لاسې وی ګوره هاي کورټونه سپریم کورټونه دې دنیا چې بخلاص سي او کم از کم بیا چې کله دلته دې قبرستان ته راځي نو بیا بیا جان نو سوچ لاسه ولای کل بیا هم دا وای چې کم از کم تاسو کله کله راځو نو دعا کو چې قبرو ته چې السلام علیکم یا اهل القبور يغفر الله لنا ولكم انتم سلفنا ونحن بالاثر السلام عليكم يا اهل الديار من المؤمنين والمسلمين وانا ان شاء الله بكم لاحقون نسال الله لنا ولكم العافيه نورنا لدا شي الله رب العزت دي چور مسلمانان دي الله رب العزت ته ته جنت الفردوس ورکی اورونو دا ګور رمضان مبارک دا مبارک میاسته او دا ګور زمدون ته ری ډیر مولا ملګری یاران دوستان ګور بل کال مسل روزو چولو دلتن وس روزو جنسته دلته موږ خوشی خوشی ملګری یی اغه خلکو ما دې ملس له چاپ لاران ملس له چاورون ملس له دغه دین په قبرو چې پراته دی او باندې خدای خبر تاسو باندې بیا دا روزه راځي او کرای بنسي کم از کم دې روزه چې الله نه مغفرت وګوره په شپه هر شپه په روزه رمضان چې الله رب العزت طرف نه یو فرشته او ندا کوي او आवाज لګوي چې وکښلو خلکو چې توبې کول ولسا چې دې معافي کوښلو ولسا چې دې معافي قبول کړي یا توبه زه قبول کړم نو کم از کم الله نه وګړو الله ته توبه وکړو چې موږ یې مجازات زیاته کړه چا حکم والا دا بشک چانه ملک والدی بشک زر زر روپے ورکو چانه کروڑ والدی زر زر روپے ورکو پنجوس پنجوس روپے ورکو شل شل زر زر چ دا ارادہ او کچھ انشاءاللہ ما د سړی نه حق والا دا زب تخبل قرضہ واپس کوم ما د سر زیاته کړه ما په غلط طریقې زنه پیسې والدی انشاءاللہ زب د امانت ته واپس کوم ورونو چکل دل تر اسو بدل ته بیا خلاصون نست او کم اس کم الله رضا پاره پاره ګور انسان لږ معافی وکو بالکل د خپل دم هغه چ مناسب خلکو په مولا خو مخ شي ویل شي سیاست دانانو په هغه چ غدی او غړیو چې چټانو چې اوس مې دي هنر انسان په تکبر هغه نه ډکته ګوره تکبر نه ختم کو مور چې هغه چې ګوره کلا کلا دغه یو لکه انده کوندې چې سا غندې تر نو کیږي بیا دا سیمه مړ پروت به بیا خپل جان سم وانه سي جان نمچ او مې سه نسي بیړه لای بیا بل کس غسل در کوي بل کس بیا شخوي او بل کس تاخي ایګر وجه نه وډار چې ګوره سبا بیا مړ نو مور ځال ته په ګوته ما دي جان چندو جان نه دور هغه تیس مرخانه کړخان دو مجانه جو کړی او بیا چې کلا دغه یو لکه سا غندې خدا تر نو کاږي بیا پروته او میا سه جان نسی بیړله مج جان نسی بیړله نو کم از کم نه تکبر جان ختم کول جان چې عجزی را ولو الله رب العزت مور تاسو حامی او ناصر سی تاسو هم ټول دعا غانو کو چې الله رب العزت مور چور د تیاران دوستان شختي په لکی مروت شختي په خیبر بودن غوا شختي
خپلو ورونو کوم یارانو کاران کوم دی دنیا دنیا نه تللی ټول ملګری درې ورته سورہ فاتحه درې ورته سورہ اخلاص وایو چې الله رب عزت موږ ټول پلاران نکان انیاګانې ما دې چا ولې تللی دی دنیا نه چې الله رب عزت نبی کریم صلی الله علیه وسلم نواحله او سپورې کوم سلی چې الله رب عزت کو ته ټول جنت الفردوس ورکی بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک